زمان هم زینب خان دی او یو ان وومن سره زما تعلق دی دا درې ریز ټریننګ شو موږ ریکلیمیشن او پروبیشن ډایریکټریټ د پارا ارینج کړیو اله چې د دې رول رول اف لا ایمبټ کې ډیر زیات امپورټنت دی چې کوم پروبیشن آفیسر زی نو هغه یو ډیر ټیکنیکل پوزیشن دی او هغه ملټی ټاسکینګ رول وی هغه سایکالوجیسټ هم وی هغه کیس مینیجر هم وی هغه سوشل ورک هم وی او هغه ایز پر وټ ایور از ان د رول اف لا هغه امپلیمنټیشن هم کوي موږ فیمیل پروبیشن آفیسر چې کوم فیمیل چې کوم دی هغه ته ټریننګ ورکړی شو هغوی ته په پیلون اینڈ پروبیشن باندې چې یو فیمیل کنوکټ راشي تاسو باغه څنګه ډیل کوئ زمونږ ماټو چې کوم دی هغه دا ده ټو کل د کرائم نټ د کریمینل ٹھیک ده د یو انسان دی هغه خطا کار دی نو د خطا کار انسان چې کوم دی هغه ته یو چانس پروبیشن اینڈ پیرول اٹ از گیونگ هیم انادر چانس ٹو ریهیبلیټیټ هیم سیلف ٹو ریوایز هیز بیهیویئر هیز ایٹیچیوډ هیز پرایورټیز ان لایف کنه د یو انسان په معاشره کې کم کم رائټس دي کم بنیادی رائٹس تھی کم پرائمری رائٹس تھی کم سیکنڈری رائٹس تھی بینگ اے اسٹیٹ دا کم ذمہ واریں زمنگ رولس سے دی زمنگ رسپانسبلٹیز سے دی دا منگ تو خود دلے شو جنڈر بیس وائلنس پر بارہ کے منگ تو ڈیر زیادہ پتہ وہ لگے دلا چو وائلنس سے دے ٹائپس سے دی امنگا بھی ایڈریس کو سنگا پرابلمس سے دی زمنگ معاشرہ کے کم کم سوشل ایولز دی چی کم ایگزسٹ کئی کم پرائیورٹی بیس پاندے کم سیزون دی چاغا سوشل فیبرک ڈسٹرب کئی نہ دا معاشرے یو خو انڈسٹریل سٹیزن جوڑاول کاغا میل دے کاغا فی میل دے داغی ٹیکنیکس منگ تو خود لے شو اور دے ٹریننگ سرا سرا دل تا چھ منگ سز دکلو نو دا بز منگ کار ڈیر زیاد آسانم کی او زمنگا پروبیشن کیس تیرے شو بم سیواشی او منگا ریفرن میکینزم چھ زمنگ کم دے کم زمنگا ایمویوز دے اگا با منگا نور ہم سٹرانگ کو من چھ دا دریو دے کم یو انوامن کم ٹریننگ زمنگ دے پروبیشن آپی سرز لگو کو نو ادے کی زمنگ دے پروبیشن افسران ہم ډیر ښه ایکٹیو پارٹیسپیشن وکړو او بیا دا غیر کم ریسورس پرسن دی راغستو هغه ډیر زیات لرنډ کسان زمنگ دے پروبیشن افیسرز ته ډیر زیات از دکل هیومن رائټس جنډر او دا غی چې کم مطلب لوازمات دی ریسپیکټ دی ډیګنیټی دی انټرنیشنل اور نیشنل لیول باندې چې کم دا غی هغه اور ڈگنیٹی او دا غی اغا رائٹس دی اغا پر ڈیٹیل کے زمانگ آفیسر تا بیان کرے شو مانگ آفیسر چکم دی نو اغا ایز اے سوشل ڈاکٹر پر فیلڈ کی کار کئی نو دا اغی دا پار دی ٹریننگ کی اغی مختلف ٹیکنیکس چکم سا ٹرینیو اغی اور تا مختلف ٹیکنیکو خودل چی اغا دا دی زمانی او دا دی وقت ضرورت دی نو دا دی دی ریزو ٹریننگ کے مونگا دا کوشش شکرل چی کم نیولی انڈکٹڈ پروبیشن آفیسرز دی اغی دا خپل کار باندے خطری کی سر پویشی او چی کم ہیومن ونریبیلیٹی سیگمنٹس دی لکا جینڈر سیگمنٹو شو یا یونیورسل ہیومن رائٹس شو لاس شو یا دا پاکستان والا لاس شو دا اغی بارے کیوں اغی تا خطری کی سر معلوماتو شی چی خپل کار خطری کی سر کولی شی